الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لتفسير وترجمه دي مبارك درسونو كي منغا سورة المؤمنون كي لجيو أتلسما سبارك سورة المؤمنون سورة المؤمنون دي موضوع من بيان كروا چردي سورة موضوع سده ويو غطة موضوع بدي سورة كاغدا د ايمان حقيقة الله بيان كره او د مؤمنان صفات او چاچي ايمان روڑه دا الله بغويل سور كه او چاچی ایمان ندی راوڑی دا غوی بسان جامی دی خبری تفصیل پا دی صورت کی درخوا واضح اللہ بیان کرے آخرینی درس کے منگا شپاڑا سم نمبر آیت ترسی دلیو پا دی اولنی آیتونو کی اللہ دا مؤمنان صفات ذکر کرو دا غی تفصیل منگ کرو دا مؤمنانو لبا اللہ ورکی جنت الفردوس پا میراس کے بی اللہ سبحانه وتعالی دخبل قدرت نخی بینول شروع کرو دا دید پارا چی دمر عظیم رب دے دمر لوی رب دے نو چی دمر لوی دے دمر عظیم دے نبی پا غبان دی ایمان ولی نرودی دا کافران یو نخد اللہ دا قدرت دا انسان دا ناشنا پیدایش چی اللہ سبحانه وتعالی دا خورینا بیا دا منی دا قطرینا او بیا پا مراحلو بانی تیر شوی دے دے وینی چم تی جوڑ شی بیا دے غوخی چم بیا ڈوکی او بیا پا غیل پاس سرمن او بیا قسم قسم حالاتو بانی تیر دل دے انسان پا دے دنیا کی بیا دا چی ثم انکم بعد ذالک لمیتون اللہ بیا با دے ہر سن بعد مری ثم انکم یوم القیامت تبعثون او دا مرگ نباد بیا دا قیامت پو رز پا دویم پیر را پاسی پا دقیزی بندی زمانگا تیر شوی درس ختم شیو دا غین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا خپل قدرت او دا توحید او دا طاقت نوری نخی بیانی نو پا دی واللہ سمن برایت که اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقُ او یقیناً من پیدا کری دی دا پاس استاسو ولاری دا اللہ سبحانه وتعالی دی کلام کی جکل سو چکی نو دا فائدتی روزی چی عام طریقہ دا قرآن کریم دا دا چی دا انسانانو پیدایش او دا زمکی او دا اسمان دا پیدایش دا اکثر یوزی ذکر کئی حکمت باغی که دا دے چی کم خلق چی منکر دی دین چی آخرت برازی دا نمانی و آخرت برازی او پا دویم پر رپاسی دل نمانی نو اشاره دا دی طرف تا چی رب العالمین دمرا لوی مخلوقات پیدا کری دی او غدا مکی دی مشرکان ام دا خبر منل چی دا هر سال اللہ پیدا کری نو چی آغا پیدا کری دنو بیاد دا خبر سنگستا سو ذہن تا نپریوزی چی دا انسان با دویم پیار را پاسی قادر ذات تے چی با دا غدوم رلوی مخلوق جوڑولو قادر دے نو دا انسان با دویم پیار را پاسول دا سگران ندی منگ سر مخ کی در سنو کی تیر شیل کی سور قاف کی اللہ وی افعینا بالخلق الاول دوی منی چا اللہ اول پیار پیدا کری نو ولی وی دا اول پیار پیدا کولو سر دستڑے شو مس چا اول پر تا سمانی ما پیدا کری نو پی دویم پر پیدا کول سگران جی بلکہ دا اللہ دا پار خو اول و آخر طول یو شان جی خود انسانانو دا قانون مطابق اول پر یو شی پیدا کول گران جی پا دویم پر پیدا کول سی دی آسان جی اگر که دا اللہ دا پار هر شی آسان دی اگر که دا نیشی جی دا گران دو دا آسان دی نو دیزی کهو چی یقینن منگ پیدا کری دی پتا سو دا پاس و داد اللہ ناشنا مخلوق تیلہ و اسمانون بغیر دستنون ولال او دین دا فائدم رو دی چی اسمانون و دی ویو بل دا پاس تسبیح لہو السماوات السبع و بل زکر اللہ دا خبر کرے
الله ده پر واسمانون پاکی وی پبل ذکر لوی الله الذي خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن الله واسمانون پیدا کړی دی او دغه شان وزمکی نزمکی مودی هغه دیو بل لاندې دی او اسمانون په یو بل د پاسه دی او دغه تفصیل منګه بیان کړو د سیرت په درسونو کې چې کله رسول صلی الله علیه وسلم د اسراء او د معراج واقعې موږ بیانوله چې په معراج کې کله چې رسول صلی الله علیه وسلم اسمانونو ته وخته نو څنګه په دې وو اسمانونو تیر شیو او کم کم پیغمبرانو سره ملاو شیو نو دغه دلیل دی په دې باندې چې اسمانونه څو دي ودي وما كنا عن الخلق غافلين او نيو منغا دخل مخلوقنا بخبر الله ما پیدا کړی د خساته ممزا اس کله الله پیدا کړی و پر خو د نظام نه چلی دو دا واس ما خو الله پیدا کړو نو بیا دې رټنګول دا وز مکه دې رټنګول دا وبا دا نور د سپومی د ستوري د دنیا د نظام د شپاو د ورځ الله عزت ګره غافل نه ما پیدا کړی مې دي او نظام يم چلو ما وانزلنا من السماء ماء او رلي گلی دي منگا دبر نوبا بقدر پاندازی سرا سما پاسل کی عربی کی اوچت زیتا ہوئی برا زیتا ہوئی دیز کے سما نا مراد اسمان دے اللہ امارا لی گلی دی اوبا دا اسمان نا دا مخلوق دا ضرورت مطابق بقدر مطلب دا ہے پا اندازی سر شنی جو بس بے اندازی اللہ برا ورولی نا بلکہ خد مخلوقاتو دا ضرورت مطابق اوبا اللہ سبحانه وتعالی دا اسمان نا را ورولی دی بجيم دي تورا فأسكنناه في الأرض نبيا وسولي دي من قد غوبا بزمككي أو بلاري شي دبارانا أو بدا زمكي ويخت لاري شي نبيا دا چينو بشكل كي دا كو بشكل كي دا الله سبحانه وتعالى غناشنا نظام دي وإنا على ذهاب به لقادرون او یقینا منگا ربوتلو د دی وبو باندې خامخا قادر یو الله که زو غړم د وبو ختمول مشم بالکل کله نه کله وشي کنه باران نه وری کوین وچ ساروی ام وبو ته ضرورت لري انسانانو ملري بوټي ونی ملري دا غیر پر به خلق دعاګانی غواړي او صلات الاستسقاء او منزونه کې چې صلی باران راووري نو دغه انسان چې سینه ټپې خپل او ځان ته سوي په دې قادر نه دی چې اسمان نه وبره وره کم چې د ټکنالوژي ورسېدا خو دې سي ټکنالوژي نشتی او نه پیدا شي چې هغه د وریه زونه ها وبره وره دې سي نشتی او نه دې سي ټکنالوژي شتی چې بنې کی چې باران راوري یو به بن کی دې سي ټکنالوژي نشتی در الله طاقت دې فأنشأنا لكم به جنات نو پیدا کرل منگا تاسو لرا پا دغوبو سرا باغونا نو بچی کم اللہ پا دیز مکہ کرا تنگی کرلی نتیجے سر ہوا تھا باغونا پیدا شو باغونا دسی شی من نخیل و اعناب دکجر و انگرو کجور او انګوري خاص ذکر کړو نور خو باغونه د هر شي دغه اسمان د دې وبو سره د باران د دې وبو سره پیدا کیږي خو له دې ته خاص دا ذکر کړو نخیل او عناب وجد د جدا په ټیم کې خصوصا د حجاز والو مکه مدینه طائف د دې له قوه له خوراک او مخامخ می دوی ته غدا هوا او د الله سبحانه وتعالى طریقه دې چې انسان ته هغه سره یادې کوم جوته مخامخ اوس کله دې سمې وره یادې کې چې هغه انسانانو نه پناي او شتې دې چې ډېرې میوې ګوره موږ یې پیژنو نو بیا خبره دومره انسان زړه ته نه کوزیږي چې هغه میوې نه درې درې اوس ګوره سورۃ الغاشیه د جمعې په ورځ موږ مانځي کې اورو په دویم رکعت کې د امامان وایي نو دا غیب آخر کہ اللہ سبحانہ وتعالی
دا خبر کړی دا فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت ولن غرد يخانت اسمانت زمكت او غرت ديس خد الله مخلوق دا الله دا قدرت نخي دا الله هر مخلوق کی ښکار دی خدا سلور ولی ذکر کر زکه چې دا مخامخ تی پاغټین کی دا عام مخی ته یا اوخ دی او یا غر دی او بر اسمان دی ولان دی زمکه دی نو ذکر الله سبحانه وتعالی دی زکی خاص دا کجوری تذکره وکړه او دا انگور تذکره وکړه لكم فيها فواكه كثيرة تاسل ربغيك ميوي دليري ومنها تأكلون أو داغين تاسو خراكوي قسم قسم ميوي الذي باران دلاسة روبا سيدي زمكين ومنغي خرو وشجرة تخرج من طور سيناء او پیدا کړی د ونه چې راوزی د خسته غرنه من طور سینا طور دا غرته ولګی چې سي شینی شین غرته طور ولګی طور سینا نه مراد هغه علاقی دی گیر چا پیر طور غرنه گیر چا پیر علاقی هغه د فلسطین او د شام او لبنان او مغرب او د ملکونه چې نن سبا دغه نومونه دي ملوی برکتی ونه پیدا کړی د الله راخی جولی د په دغه ځمکه باندې چې هغه د تور غر په خو شاکی تور سینا او تور سینا کم یو غر دی موسی علیه السلام سره په الله خبرې کړې دا غرو ما غزی کړي تنبت بالدهن تراوزي داغين التيل وصبغ للآكلين أو انقلي دا بارا دخولنكو دي مراد كما وانا دا الزيتون وانا الزيتون دا وانينا الزيتون تيلو مستماليه بالدهن والصبغ للآكلين وداغينا انقولي هم تاريج دو خوراك سامان نو ديز كي يو فايدا زيتون نو دا زيتون تيل دام دا دغا على قوة غد شدين وغا دا طول نما زيداري دوه ما دا زيتون تيل فوايد ما بين كرو يس ترشي درس كرو ترشي ابتكي من درس بين كرو بس باقي كما دا خبر بين كرو چې زیتون په تیلو کې الله څومره برکت پکې الله اچولی نو دا که اسې خوري هم پکې برکت دی او د ډېرو بیماریانو شفا پکې الله اچولی او که انګولي کې استعمالی نو هم فایده مند شی دی او کم ځای پې مالش کې نو هم فایده مند دی د زیتون په تیلو کې الله دا برکت اچولی وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً أَوْ يَقِينًا سَاسُ دَفَارَ بَسَارُوكِ خَامَخَ عِبْرَتِ نو تذکره گوره ده انسان اکلا ول ده انسان پیدایش بیا ده انسان پسیش پیدایش شو زمک و اسمان بیا ده میوو تذکره شو وز ده سارو تذکره کی او مخامخم ده قدی منگت ځکه اوس الله د سارو تذکر کې دې کوم ستاسو لپاره ډېر لوی عبرت اسقيكم مما في بطونها سکو مونږ تاسو ته یا پتا سو باندې غس چې په خېټو د دوی کې دي ولکم فيها منافع كثيره او ستاسو لپاره په دې کې ډېرې فائدې دي ومنها تاكلون او باز داغين تاسو خوري سارو کې عبرت زمونږ لپاره چې د نشنا مخلوق الله پیدا کړی سورة النحل کې غو تفصیل لید چې څنګه د پیر او زید او غشان او د وینې د منځ نه په دنیا کې دسی فیکټری ته وخایې مات دا د غوا او د میخي
او د اوخي او د بيزي په دې جسم کې دنه د ماشينري الله لګولې ده ناشنه ماشينري دنه لګېدلې ده چې واخو خوري یو شو خوري بل شو خوري روزي تک سپین خيسته پي وده د الله قدرت بیا صرف دانه چې سکو دغه بګی دي چې پي دي ولكم فيها منافع كثيرة لو ديري فايدي بقي قولوا فايدي ذكر نكر هو ديري دي وديرو زينو كلا ساروي من استعمالو دا فايدو دا پارا ومنها تأكلون باز تخوري وقت بخوري تاسو بديتو قولوا دا الله دي نعمت تا چه دا ساروي مسخر کري دي من تا انتا با سوكرا تنكي اسي تا سوچو که انسان تا و سوچو که ميخي تا یا سوچو که انسان تا و غوي تا او انسان تا و اخ تا اوخ سمرا غٹ ساروئے ہیں چھڑے جو دیس ہو گوری چھڑے جو دیتا بزر خیجم سنگا دا برا وانوم سنگا او کدیا اتر شو دے برا ٹنگوم سنگا تا دمرا غٹ مخلوق اللہ دی کمزور انسان تا تابع کرے کمزور انسان دکھ جی تیرشوی درس کی تذکیرو شو چھڑا خورن پیدا دینا غبا سر زور ہو گری دا خورن پیدا دینا منی دا قطرین جسمی مولو کرے بدنیم کمزور ہے د دغه مخلوق په مخ کې خو بیا مغه ته هغه ته تابع کړی دي او کله کله دې سیو شي چې یو نیم ساروی او ترش او راټینګیږي نه د ټول کلی به سیو لګي خو هغه نشي راټینګول ټول نو اخر کې یو ولي او یا هغه په خپل سدي زی ته ورشي چې بس مړ شي یا د غرنه ودانګي یا سین ته ودانګي یا ګاډی له ورشي قیسے ختم شو خدا طول ریٹنگ گو لینش او کبی ریٹنگ گیم نو دیسے ریٹنگ گی چی نشی پستن بنی ریٹنگ گی نشی کی نا غساروی رولی گی نو بیدوی را جمش تا دور اوچت مخلوقات او دو مغرد مخلوقات اللہ منت تابع کردی سمر نعمتونی دا اللہ پا مانگ باندی وعلیها وعلی الفلک تحملون او پا دی سارو باندی او پا کشتو باندی سوری گئی تاسو دا بل نعمت پا دی سارو کی دا غی سر تذکیر دا کشتی اکڑا چی دی کشتی تو گورا او پا سر روانی دا قشا سنگ چپی پیراشی دا غرونو پشن چپی پیراشی لگه قرآن که اللہ پا نور زینو کی تذکیر کردی دا وی دا غرونو پشن چپی رازی پا دی خدا کشتی روانی دا اللہ پا حکم سر تاغ خپل زیتا ورس سعناشنا نعمتون اللہ دی انسانان لور کری اس پاکی دمر ترقی شوی دا جدید دا ابو جاز ہوئی چا غصو سو چتری کتب دی ابو کی او خب با قائدت تا با دا شیشین کڑکی جوڑ شوی او پایی که بدن تا اغا مناظرم گوری کم چی با دریاب کی دی اغا میان و اغا کم مخلوقات چی دلالا دی ناشنا ناشنا پا دی ابو کیا بتا تخکاری دی اوڑی که انسان لالا دا طاقت ورکڑه بیا پا دی که دن دام رالو دا گاڑی شو جاز شو کم زیتا انسان ورسه ما یو وقت که ویڈیو کتا دا اغا انگریز چی اول پیلی کوشش کهو دا جاز دا جوڑه ورو ناغه سس کوششو نکی او بایی که اغا ناکام مشی کلا دی خپل لاست یو دو وزری و لگی بیا غیت سوچ که چی دا بزا مند ووام دا بسنگ لقی دا بسنگ چتی دا بسنگ نا ولنی جاز چی کلا اغا جوڑ که ولنی اسی لکا تبوی چی بس لرگی را جمع کلی دا تکوالی چی نو جی سنگ اشتاد کی او دی سلایو یو سو میٹر اتلے نہیں بس لگے جرو جی آگا شیخ خراب شی بیا کوشش بیا کوشش کم زیتا آگا انسان ورسے با اس دیسی دیسی جازو نہیں جی پورا بلڈنگ تا بے جرا غستے دے او پس اونو کسان بکی دن ناسی نو دا طول قدرت و طاقت تا چا دے دا اللہ سبحانه وتعالی او دلی شبہی جواب ما دلی جمعرات پورز پا درس کرو کہ سر دوی چی دا خو انسان پیدا کری دی دا انسان لدى عقل دا چاور کرده بیا دا سوال ده دا وسپنه تره کم جنه روڑه لرگی تره کم جنه روڑه دا سامان چه سلگ استا پا دی تکنالوجی که دا تره کم جنه روڑه تو مخلوق دا اللہ ده دا غینه بعد اللہ سبحانه وتعالی واقعه دا نوح علیه السلام روڑه
التوحيد دلائل بيان كلو وزده واقعه بس ولي رولي دنوح على السلام ودنور بيغمبرانو جواب داري اللوي جدغ التوحيد چانه ده مندل ده غوي انجام موري ده غير پر واقعات دنور بيغمبرانو رولي بلا فايده بكي دام ده چه تسلید ده چه ده پارا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده پارا ومن سر مخ کی تیر شوی چه ده سورت مکی سورت تی او پا مکی که ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دیر زیادی یو ظلمون ده کفار و ده طرف نشوی دی چه اغمان ده سیرت پا درس کی تفصیلم بین کری نو ده تسلید ده پارا و تا اللہوی چستا مخ کی مرون تیر شوی ده پیغمبران ده غویم خلکو خبر نده منل نو تصبر کوا آخرنے انجام اغبم دا دی مؤمنانوی آخرنے گٹھم دا چاہی ابر دی مؤمنانوی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِ او یقیناً لے گلے منگ نوح علیہ السلام قوم داغتا فَقَالَ يَا قَوْمِ عَبُدُ اللَّهِ نو یا غی قوم زمان بندگی خاص کی داللہ نوح علیہ السلام اولنے پیغمبر دے زمکیت خود دعوت شروع دے سنشو توحید بار بار جتا اس دا خبر کن دا ذہن کی کینو زلکی کینو چی توحید بنیادی خبر ہے بل سے وطونوی وی قوم بندگی دے چاکوی خاص دا اللہ مَالَكُم مِّن إِلَٰهٍ غَيْرُ نِشْتِ تَاسُلَرَا هِسْ حَقْدَارْ دَ بَنْدَگِي سِوَا دَا غَنَا أَفَلَا تَتَّقُونَ اَيَ بَسْ نَيْرِ گَي دَا لَانَا فَقَالَ الْمَلَغُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَوْمِ نُوِي غٹان وغکسانو چی کفری کڑیو داغد قومنا اللہ خبر مختصر کر گنی دا خود نحنیم سوکالو خبر دا سوکالو خبر دا نحنیم سوکالو خبر اتلا سوچ مکو چی دو دری ایتونی که دا واقع ختم شوی دا بدقشا مختصر وا دیکی چی نوح علیہ السلام کمی سختی تیری کڑی نحنیم سوکال اغم پر دری صدور ایتونی که دن ندی اغا سختی خونه چی بس اگر آگه او ایمان روڑه و او ایمان رنوڑه و اللہ تباہ کرده نه نیم سو کال آگه محنت کرده کوششی کرده دعوتی کرده بلکه ده نوح علیہ السلام پا نوم بانی سورت ته سورت نوح پا کم سپاره کرده یو کم درشم سپاره کرده پورو سورت ته داغی تفسیر لازی مواره یو وی گوره چه قسم قسم طریقی آگه استعمال کرده ویا اللہ ما خپل قوم تا خکار دعوتم کرے پت میم کرے دا شپیم کرے دا ورزی میم کرے پا جمع میں طولو تم کرے دے او یوازی میں ہر یو کس تم کرے خودوی ندے من لے پا گونو کی بے گوتی کی خودی پزام بے دا جامی روالا ہو لے کمیس و سادر بے بخپل سر روال چو چی منگوی ننی نن سب ام دیسی کی چی کلیسی دیندار سلی روانی خلکو تا نسیتو نکی دا بیدین تلار بدل بیا بوئی سا نصیحت کئی یا برا نے تپوس کئی جی چرت روانی دے خروان پا بل طرف تے منظر تیم دے دے با تپوس کئی جی منظر نزی جمعت اسی ناسی پلا رکی نو دے با تپوس کئی تو سکو اسی پلا رکی ناسی نو دا بیدین چی دیندار اسر نلگی دے لار بدلی اوگوی با نوح علیہ السلام نلار بدلی والا دیزی که اللہوی مشران ہوئی لاغ دا قوم نغٹان دا فائدہ مک بار بار ذکر کری دا چی اکثر کفر کی سوک واقعی کی مشران و غٹان خلق وجہ دا غیدہ دا چی دا مشر سر مالی او دویم زوروری دریم شاعت بزی خلق دیری نو دیسی انسان دا پارا حق قبل اول دیر گران کرده الا من رحمه ربی مگر دا چی اللہ پی رحمو کی دکی چی دیکلا اوی چی زمان دا طریقہ غلط و دا سیدہ نو خلق بوتوی جو خات دور مشر سڑیوی دمرا غرستا مقام و دمرا اچت مقام و ننتوی زب خطاو ما زمان پا دی ملک کی ولی اکثر علماء حق پتھئی ولی اکثر مشران حق نمانی ناغی وجہ دا دا دیر علماء ہوئی دیدی تاسو بطیم ہو ریدی لیو ما خودی بار برا ریدی لی وی دا خلق برا تبیوی چی دا وصف پوری تبا غلط روانی دا وصف پوری تا چی ویزه دا قوم مشهریم تا تا دا پتنو چی حق و باطل سی شیر بلده چی غب دی خپل مال کلیر مستی مال وصری دا مال انسان کی مستی بیدا کئی
او اکثر بہت دیندار خلقی نی چاگا سی غریبانانی کی مالدار ہے غریبانانی مالدارو کشتی دیندار ہے دست دست دیندار ہے با کشتی جیتا بہت حیران شی بیا خکول سیرت صحابہ کرام روالا لکھ عثمان بن عفان عبد الرحمن بن عوف او دیس نور صحابہ کرام چاگا دمر مالدار ہو جاوی منتدا پتا نشتی سمکتا سمر مال لے او دا گوی اگا قربانیانو تبیہ ہو گورا چلی اللہ دین دا پارا سمر قربانیانی ورکڑی خواگ لک دی اکثر دیندار چلی اگا سی غریبانانی وجہ دا دا چلی دا مال پا انسان کی مستی پیدا کی الرآہ استغنا اللہ وی انسان سرکش شو کلی چیزان ولی دو مالدارا مالداری دیر شو نو بیزان بیزار ہو گنو دی مال دلاس مطلب دا چلی دا مال مس مس آتی ویلو لکل ہمزت اللمزہ الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده اللوي مال شماري وجمكي قوري شماري وجمكي بيجدي ولد لي مال سردور محبته يحسب أن ماله أخلده اللوي قماني داري تدق مال ما ساجي دق مال ما سري زبدا ميشد فاريما نددي بيدين وخلقو مال وسري دي سوء مال من سري من نخراب بيكو نو مشران اکثر چی دا اغا دا اللہ دا دین نا فرمانی کئی دا قانون دیسی نده چی دوی امیشه کئی نا اکثر منگوارو نو دیسیشتی مشرانو کی چاگوی حق تغاره ایزی اخکول مثال ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تاوگور عمر بن خطاب تاوگور عثمان بن عفان تاوگور نور و مشران و صحابه کرامو تاوگور چی کم پا قوم کی مقام و غد خلق سنگ اغوی حق تغاره کی خودو اغا حق قبول کو او درشان زمانگا استاذ او شیخ شیخ القرآن والحدیث مفسر القرآن مفسر زمان اخبال زمانی لوی مفسر السید عبدالسلام الرستمی رحمه الله سمر لوی علیم و سمر لوی مرتبه داغا او غبی اعلانو کویزا کمی مسئلی چی ما بیانی کری و کم زوری وی حق قال الله وقال الرسول لله جسوي لله بغمبر سوى دي گران كار دي گوري چه علم دمر مشهور جي شاتا بسي پا لكاو خلقی او دي دي سوى جي زخطا شئو ما حق لار دادا دي گران كار دي زمان پشان کمزور علم والا و کمزور ایمان والا دا تکه نیشی والا دي عوامو که دير دي سي عوامو کی چه گره پر خودی کتای دا خلین دا تکه او استو جي زخطا شئو بي زمانو مبدل که گیره امیر سیب و مبتی سیب و مولی سیب با اوی چیز خطا شیر نیوی در تکی چیز خطا شیر ما در غیر ایمان واری اللہ جمعیل در توفیق راک ایمام مالک رحم اللہ بسی کسان رلو در عراق در سلویخ تو سوالون تکوسی تیوکو فتوی تیوکتی دیو سو جواب لارکو باقی که در طولوی ما در بدنیشت غوتی ایمام سی مگد عراق ننغلی و تسوکی ایمام مالک اکسانو تا بسوئیو اکسانو تا دقشان وائی چه مالک ویز بی نبوئی گا ما ذکر اللہ چت مقام ورگو کم زید اللہ ورسول او ننسبایو عام مسلمان جاہل خبال غلطی نمانی چیز خطائی ما او زبا دی مسئلہ نیم رسگلی یا زبی نیم پوشو نو غٹانو سوئی ناغد قوم نغوگو تکیری دی اعتراض تا گورا دوی ما هذا إلا بشر مثلكم نددا مگر انسان دستا سوفشان يلب يلب انسانانو كي پیغمبر رائے كاللہ پیغمبر رائے لگلے نو بچا كي بیرا لگلے ملائكو كي بیرا لگلے يريد أن يتفضل عليكم غاڑی دے چزان ورکی پتا سبان دے دے دا خبری چی شروع کری دے مشرطیا واری نور سند مطلبی نرے دے کفارو دا زرون گو رے تول یوشن دے اللہ با قرآن کیو کن تشابہت قلوبهم زرون یوشن نوح علیہ السلام قوم کل تیر شوئے دے او بید مکی دا مشرکانو خبرو تغوکی دا دقشان خبری چی اگویم دقی ویلی او داو دا با انسانانو کرا غی پیغمبر او دا مغوی ویلی با پیغمبر پس را غیلی با سیرت کیون ہم دقا خبر دیلتا اکڑا یوریدو ایتا فضل علیکم غواری دے چی مشرشی پتاسو من دلتا فائدہ دے ساتے پا دیندارو خلقو بانی و بدگمانی نکوئی
فنن سوا عام مرض دے چی پا دیندار و خلقو بانی خلق سکی بدگمانی کئی کچھر تا سوک حق بینی دین بینی آد دل پی سمی پی سیلا جی دب کی داخو دوی مزدوری روی کسوک چھتا دا دین خزمت کئی پا دی که بجید دخ پر لالا چی ہوئی پا دی دا پارا بدے سکی نو دی بدگمانیان نزن لری ساتھی ولو شاء الله لأنزل ملائكة أو كغوختي الله نخامخار لقلي بيوي ملائك كالله لقلي ملائك وكبر لقلي دي دير ناشنا خبره كريد در عروان أو دا بدي دليل لي چه نناني شبه دا پرونينا بدل ندا نناني دا پرونينا بدل نه ده اغو گوته که ده ولی نمانی تاسو ده خبری جواب ده ده ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولین ندی یوری دلی منگ ده خبری لخپلو پخانو مشرانونا دیسی خبر چه نه سبا وری تاسو که نه وری پا مغد ده ده پا نمانی ده تک دی نوی مشرانو میلی لانی مولی سے بولی ویلی دیس ولی زمان دا زمان استاد پلار نکلے که نبویدو پا دین باندی دا توی دقا خبری دی بل تو گر ظالمان دی حق نمانی نسس خبری ولا جوڑی انہو الا رجل به جن ندی دا مگر یو سڑے دے چی پد باندی لیون توب دے لیونی شوید زکر دی دا خبری وڑی ہوئی تو دا لیونو خبری دی چه بوتان سنیشی کوله صرف دا اللہ بندگی کوله بیا دیتا گورا دا دلیل لیپا دی دا غوی با بیوسی بندی چه دا ناشنا ناشنا نمونه پیگ دی زکر زر تا سطور تا نصیحت کم چه کرا تاسو حق بندی عمل کوی نو لازم بخلق تاسو بندی نمونه دی پا دی مخب پکی دا باز ما پسرشی وی خلق را توابی وی نتا سوکی جت کتا توابی ویسی چلو شد نوح علیہ السلام تیلے ونے ویلے آگا تیویلی دیوی دی لالچی دی دنیا و دا مال دا پار لگیا دی دعوت کی نو کتا بسیو کس خبری دوو کلی نو سکی دنیا و رہنی کی کئی دی بسی خبری کن زمان کار خود دی سر دی چا اللہ لبس جواب ورکو من دا دی مسئول نیو گوری چی انسانان لبس جواب ورکو زکا شیخ عبدالسلام رحم اللہ تذکرہو شو یدام داغا واقعا مخیطران کلی چا اللہ سبحانه وتعالی شیخ سبت حق نصیب نوی بازو سپنگیرو بگی یو بلتووی چی توبا اللہ چی دی قیامت پورد بگو را امام سب لسا جواب ورکی چالا با جواب ورکی امام سب لسا جواب ورکی سجو پا کم مخبو امام سب تو مخام مخکی یو خوی شیخ سب رحم اللہ دا امام سب سرس دشمنی ندکلی نیسی ویلی دی باغ پسی بلکہ طولو مراغ دا امام سب شان بیان کردے چھے امام سب اوچھا تعلیم خود تا دا سوچ بکو چھے امام سب البسر جواب ورکے دا سوچ چکے چھے اللہ لبسر جواب ورکے تب پیغمبر تا دا حوز کوثر باندے پا کم مخ مخا مخ کی گئے تا دا غب حدیثون عمل نہیں کردے دا سوچ چھو نا پکار چھے نوی دا لیونے دلیل دا بے وسی تا گورا چھے دا بے وسی شیوی جی فتربصوا به حتى حين انتظار كويدتا يوخ بوري ملو بشيو جدي بودي گاني دي جوڑي شو دمر گرمانو نگي اللہ دي دي مر کی وسن دو دا خزو دا بودي گانو کار چا نران دا نوی چی دي بمر شی نران مخامق شی میدان تخبر خبر سپاکی زمائی دا مرک سر سکاره کل مری کل نمری تلارشه که نو سر اچی ستا سر دی اغاو تا حق ثابت که و دا اغاو باطل ثابت که دیت نرتوب وی دیوست پس انتظار که نستو ویزه یه ورز میں اللہ مرکی دی فتنی نبسشو خلاص لشو قال رب انصرنی بما کذبون اوی نوح علیہ السلام اے رب زمان مددو که زمان بسبب دزی چی دوی ماتا دروغ جنوی نه نیم سو کال بعد گره اغدا حبر کرده او دا ملک لکه سورت حود کی
تیر شوی دی چی اللہ و تووی وی نوحا نور تاس رسو کی ایمان نرو دا کمو چی روڑا دوی روڑا چی کلا تا پتا ہو لگی دی چی نور ایمان نرو دی بیا خود دی کفارو پا دی زمکا بانی گرزی دل سا مطلب چی بیا خود دی ختمی دس دی آغا غور دی قرآن پا بل زکا اللہ وی فدعا ربه انی مغلوب فانتصر دعای وقتا وی اللہ زم مغلوب شوی ما مغلوب سمتو دی یعنی کم زور شوی ما تول قوم مقابلی و کس کس او دا غصر ملگریم سوجی یعنی زیاد عدد چرا غلی اتیا کسان تی نحنیم سو کاری دا چرا زیاد عدد را غلی اگر که باز علماء بگی وا تذکر کئی او یا نحنیم سو کار اغا محنت و کوشی باخر اکو یا اللہ وی کم زور شوی ما زمان مرست و کار اللہ ہم لوز کرے دے چیدے پیغمبرانو مرستہ بکے قرآن کی زیب جب انکسلی سیدتونے تیر شی اللہ والا جواب ورکو فاوحینا الی نوحی اکڑا منگا اغتاز سورة الانبیاء کی اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیان کرے وی نوح علیہ السلام منگتا آواز کرے فاستجبنا لہ اللہ منگو لہ خبر مانے لے ہوئے او منگا وری دلی و منگا غم اغلم نجات ورکو دا اغا کور را تم منگ نجات ورکڑو اللہوی من الكرب العظیم دا دی غٹ مصیبت نیم اخلاص کری ہوئے نسنگ چا اغا اللہ توی جی اللہ انصرنی بما کذبو زمان رستو کدوی ما تا دروغ جنوی اللہوی فاوحینا الی منگا غطا وحی وکر انسنع الفلک بی اعیننا ووحینا چی جوڑکا کشتی پسترگو زمنگا او پا وحی زمنگا یہ واقعی تفصیل سورت ہود کی تیر شید او منگا زیب از تفصیل بین کڑے پسترگو زمنگا مطلب دے چینی منگ دتا گورو پا وحی زمنگا مطلب دے زمنگ پی اجازت سرے جوڑک فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا وَفَارَتَ النُّورِ نو هر کل چراغ حکم دا عذاب زمنگا او کل چی جوش او تنور یعنی دا زمکین او برو خود کے دی او حکم دا اللہ دا عذاب راشی فسلک فیها من کل زوجین اثنین نو داخل کا پدغ کشتی کے دا ہر قسم حیوان نجوڑی دوار ہر شیئر جوڑا جوڑا بھی کیانا ہوگا دکھیں چی دا دی سے عذاب را روان دی جلی دا ہر سب ختمی دین آبادو بیا دنیا آبادی کی و اہلک و اخبال کوروالا الا من سبق علیه القول منهم مگر آغا سوک چی مخکی شوی دا باغوی باندی فیصل دا عذاب داوی یعنی فیصل پی شوی دا آغا بزن سر نخیجی لکا سوک قنعان او دنوح علیہ السلام بی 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 بنخی جرزان سرکشتے وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا او خبری مکہ وما سرا پبارد زالیمانو کی اللہ پا زنون علیم دینا پیغمبران دا زنون دین نرم دیسی نیچی دے پا آغا وقت اللہ توی جی اللہ سیزا پا دوی عذاب مرا ولاو یا پریده نا اما سلو بیا خبری نکی در ظالمان و بارکی و نکلی نوح علیہ السلام در غیب بارکی خبری خود زیب بارکی خبر کردی و انہو من اہلی یا اللہ ویدو خود زمان زویر نو اللہ پا غیبان دی وزور انہو لیس من اہلک دستا پا کوروالو کی ندی کوروالو استا آغیدی جستا خبر امن ندید او بیا جیسی تپوز زمان او نکی اے نوح اللہ و توی سورت ہوت کی چی تاثر علم نی ہم پیغمبرانو اس پا زیو یا اللہ وی پنا نیسم پتا پوری دا آغا خبرو نا چی دا غی علم ماسر نی بیا بینکو بس ازوی ولالو او تاوازو مکو یا بونی یرکم معنا از مکسر رو خیجی ولا تکم مع الكافری او مکی گا دا کافرانو سرح داوت نوح علیہ السلام وحی بین کرد شیخ الاسلام تیمی رحم اللہ ناشنا فائدہ ذکر کی دلت وی دا خبر وحی دا چی منگ سر روخی جا کافران و سرمکی گا عذاب را روان جا
عذاب روان دي داغه تسنگ پته لگی دره دو وحی بزریه که خزوی عقل استعمال کو. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. زبا ستوخذو غير توخذو دوبونا من بجكي ده عقل لك وحيدة عقل لي. فإدد شيخ الإسلام التيمين ووري ناشنا فإدد وإذا قرآن وده حديث بمخي بعقل ني استماله چيرا جيزة ما عقل ده عقل دي ناصر جيب كي كيده وحي دا دا چه عذاب را روان دي زوية رازا عقل دا وي چه زبسته وخيزما غرط وخيز دوبونا مبجك نتيجة فحال بينهما الموج ومنزكي وچپر آلو غزوية لارو تبا وبرباتش كلا چه عقل مخي كو بس باندي ووحي وبنقل باندي نتيجة تبايرو وطا وكلا چه توسط قرآن وحديث رو رسي كنا التبيه دا غيب مقابله كي خبال عقل ما يستماله وي ها عقل استمال كي دا دي دا پارا دا قو وحي دا پارا چه ايمانم پي خدير شي عمل پي خو كي ورا غيب خلاف با عقل ما يستماله ولا تخاطبني في الذين ظلموا او خبر مكواز ما سر ببارد ظالمانو كي انهم مغرقون يقينا دوي غرق لشويدي فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك نكلج برابر شتا أو أغكسان شتا سردي بكشتي باندي تكلكيني بكشتيكي فقل الحمد لله نوايا قول صفتنا دكمال خاس لردي الذي نجانا من القوم الظالمين أغلى شبشكرو من قاد ظالماننا لطريقه تلو خورك سورة هود كي بسم الله مجريها ومرساها هذا الله بنوم ببقي كيني بسم الله بواي هذا الله نوم يدولو سربي روانا كيوي او الله شكر بعدا كي چرده ظالمانو نه بچ کړی وقر رب انزلني منزلا مباركا او يا رب زما كوز كما زيد كوزيدو بركت والت وانت خير المنزلين او تغور كوزون كي ده دعاء تاسوم يا ذاك أنزلني منزلا مباركا ربي أنزلني منزلا مبارك يلا بما لبركاتي زيك زيراك ده تربية الله ده نوح عليه السلام كي أو دي زيك ده فايدة الله دام راه كارك را چه نوح عليه السلام اگر كبه غنبر ده خو محتاج ده چاتا الله ده ده غب خبل لاس كده نو چيزان لزيغ ورکده آغا کشتی و آغا توفان راغ و کم غربان دی ودرد کشتی جودی غربان دی عراق که موصل خار که جودی غربان دی کشتی ودرد وستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین او ظالمان طول تباکرش ان فی ذالک لآیات يقينا بديك خامخا عبرة ندي وإن كنا لمبتلين أو يقينا منك خامخا امتهان راوستنكيو ظلم وطمئن ساتا لازم بطابن امتهان راسي مكسر سورة عنكبوت أو دغشان سورة النمل أو نور سورة ترشيو بايكي اللا دا خبره ذكر كده ده چه لازم بامتحانون رازي ولي برازي ها چه ده مؤمن پتا بكي ولي ده منافق بكي پتا ولي ده على پتا رئي جكرا با انسان باني سخت راش زخار سره ده ايمان دعوك الله ده من ده امتحانون نبج ساتي او کچر ته امتحان را باني الله راولين الله ده بكي من کامياب كي ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين بیا پیدا کرل منگا ورستو دا دوینا قومون نور نور قومون تذکیره که باز
علماء داوی چی در روان واقعی دا هود علیہ السلام دا خپل قوم سر عادیانو سر او بازو اینا دا واقعی دا سمودیانو دا وجه داری چی بدی که اللہ داوی پاخر کوئی منگ دا قوم تباہ کو پچغی سر او پچغی بانی اللہ سوک تباہ کرو سمودیان که عادیان سمودیان عادیانو بانی غسلی را گلیو فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ نُوَلِيْهُ مَنْغَا غُيْتَ پِغَمْبَرْ دَا غُيْنَا لَهُو پِشَنْ إِنسَانُ أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ چِ بَنْدَگِيُ كَيْ خَاسْ دَاللَّهِ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَاهٍ غَيْرُهُ نِشْتِ تَاسُ لَرَ حَقْ دَارْ دَ بَنْدَگِي سِوَا دَاغَنَا أَفَلَا تَتَّقُونُ وَأَنِيرِي تَاسُ دَاللَّهَ وقال الملأ من قومه الذين كفروا او مشران داغد قومنا هكسان چه كفر كليو وكذبوا بلقاء الآخرة او دروغ جني قنليو ملاقات داخرت ان آخرت سر يوزه كده ديتا بدروغ الله سر ملاوي ده ديتا بدروغ وأترفناهم في الحياة الدنيا أو مستور كري ومنغا غويتا فجوند دنيا كي مخي من تذكيره وكر سيلا سركشي يوو جسد مال ديري دل دو كي دا مستي سيلا سيلا غيلا اللي مولا دنيا نعمتون دير وركرو خدو يسوي ما هذا إلا بشر مثلكم ندي دا مگر إنسان دي استاسو فشان يأكل مما تأكلون من خوراك كي داغسنا چتاسو تي خوراك كوي ويشرب مما تشربون أو سكي داغسنا چتاسو تسكي دي كافران دي ذهن دي یعنی چی کم سڑے پیغمبری دل بد آسمان نا خاص رزق رازی خزانی بی سرزر بی سپینزر بی دے بچے تم غریب نہیں دے دا غوی ذہن جوڑ شو او نن سبا یعنی افراد و تفرید تیو طرف دخو دغا ذہن دی چی دیندار سڑے بسی مالدار بسی کچی دخو اللہ تا نیج دی دے نو بیاخو بکر دے چیل اللہ نعمتون بدا باندی دیر زیاد بل طرف دا ذہن جوڑ شو چی دینداری نو دیبا میشه خواری ادوار خبر بغلط ہے اکثر دیسی چی دیندار کم زور ہے اکثر دیندار چی غریبی کم زور ہے در اللہ امتحان تی او دیسیم کی چی دینداری او سی ملدار ہے ورکی مو خوال اللہ تر سوال کو چی یا اللہ کم چستا دیندار بندگان دی یا اللہ پرا خمال و روزی و رزق و لورکی پا دو بانیم پیر زود ہے پا دی بیدنو بانم نا پیرزو کی ندا باس چکلوینی چی علیمی او دیسی پاک لیباسی اچھوولی ملوی کدی حق پرسو دی با دیسی کدی حق پرسو ندا سر با موٹرو کدی حق پرسو دبد ودری خزی کدی حق پرسو دبد کورو اگر زمانگا غپلانی سیب تاغا حق پرست سحلی دی سعودی عرب علماء طول جی درباریان دی ولی درباریان دی تو گروہ دوی دی گارڈو تاو دوی دی کورونو تاو بنگلو تاو خد دالک علامت تی دی باطل پرستی چو سڑے با مالدار یو دی بسی باطل پرستی او چی غریب بیاغ بسی حق پرستی نوراشی بیا با دی کفارو که دی دنیا غریبانا نخیمہ اگو بارکو بیستوی دینا قانون ما جوڑوی قانون دا دینا ما جوڑو ہاں دا سیدہ اکثر دیندار سی غریبانانی خودیسیم کیگی چی دینداری او سی مالداری او اللہ لی دا دیندار طور مالدار اکی مخو اللہ چی علیم وینو دیندار سلیوینو مالداری نو کیلو کیلو دا غٹیو شرد اللہ پا دی خوک بندمانی اللہ دور پراخ نعمتون یا اللہ خدر والا ورک خود دانا چی دیندار وینو اخا خورا کئی بزرستر گی مو دا سلور کڑی تو گو رضا کچھ تیو سڑیوینی بدن نگٹیو دیندار وی کدی حق پرسو دا خیٹ بودی سوی یعنی دا حق یو علامہ داری چی خیٹ بودی نی او که خیٹ اگٹا شو نوی دا حق پرس ندی دا باطل پرس دا دا کمزی تلی پتنیشی دی بازو عوامو لگا ولی دا کمزی خبری کئی توی دا گوی ذہن دو چی دیندار بی مدی بسی مالدار بی
اوس د ذهن دلته د عوامو جوړ شوی اکثر نن سبا چې دیندارې نو دی به همیشه جو غریبی او دواړو طرف ته خبره څه ده غلطه ده. ولئن اطعتم بشرا مثلكم او كتاسو تابداريو كيديو انسان تستاسو فشاني انكم اذا لخاسرون نيقينا تاسو بدروك خامخاد تاوانيان نشي دوي نسير تنكي دوي لا نسير دي رجيب كتاسو جتو دوي امان لكن نسب شي تاوانيان بشي وتاسو كم تاوان نده كده دنیا و آخرتم تباشوی جو دلتا نسیت تسکی وی تاوانيان بشي عربی کی و مشهور مطلع چه کل دیسی سره نسیت کئی چه اگر نسیتی سا نسیت نی و بل پخپلم گر وڈی نو ایدا اگر نسیت تکم چه ده فرعون اگر نسیت فرعون سو اخپلو خلکتن موسیٰ علیہ السلام مبارک انی اخاف ان یبدل دینکو او ان يظهر في الارض الفساد زوی نور پسنیما گور فرعون دا وی سمرا ناشنا دا غدا خلینا بدا تکی سمرا ناشنا خکاری دا وی زوی نور پسنیما خدا سڑی دل دین خراب وی سڑی دل دین خراب وی دوی مستاسو پس مگی که فساد جوڑی نو دین دا تا پوز بکارو دا تیم که جنی دین دوی سر دیکھ کمی وی چی خراب وی والا کم دین دے وزر چی خراب وی او حق تا فساد وی نو سوام دقی شانف چکره عالم یو انسان حق بیان کی بس په مقابل کې بل را پاس لري جمعې په خطبه کې بو وي خپل دین مضبوط را ونی سي پښتنو اما خو روز کې مې دی مولوی صاحب تقریر وې دو خو ځدی خلک خو بدین شي مطمئن کول چې دلایل وته خو نو بسې راټین کړی دي وي پښتن قوم غیرتی قوم دی قربانی ځان د پلار نیکه په طریقه باندې نن سبا فتنې را وتی دي قرآن او حدیث کې دی قرآن او حدیث کې چې تم ګډوډ نه کی ګوره د خپل پښتو نه وانه وړي د عوام دي دي خبرې سره وړه ګرمیږي پښتو غیرت پښتو غیرت لکه ته دا خبره وته څه لیکې خو لنډ وته دا ووایا چې الله داوود الله پیغمبر دا وایي خبره ختمه شو نو دا د دوی نصیحت بدي تقول أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما ایا لوز کی دستا سو سرا چی یقینن کلتا سو مرش یو شیخ آوری وڈو کی انکم مخرجون چی تا سبا پدویم پی رو استلے کی گئی حیحات حیحات لی ما تو عدون لریدا لریدا اغا وعدا چی ستا سو سرا کی گئی وی خاندل وی اول خوشتی نو کئی نو سدا لریدا وی بیا بو سره ګورو قران په بل ذکر الله دا خبره ذکر کړی انهم يرونه بعيدا دوی لري ني و نراه قريبا من غني جديد بلکې قران کې خلله دا خبره ذکر کړی دی چې قیامت را وسته دا د سترګې د رب په اندازه کې موږ را وسته شو یو امر د الله په کار دی إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا ندي دا مگر جون زمنگ دا دنیا دے نموت ونحيا مرکی گی باز زمنگ و جون دکی گی باز دا عقیده دا چا دا دا دهری و عقیده بس دا جون روان دے او هر سپا پا خپل ترتیب روان دے ملحدین داوی وما نحن بمبعوثين او نيو منغا دوبارا جون دي كلي شوي ودوين بربيا سنش دي ندى ملحدين من سمام دير دي خصوصا ورداد دير دا جلا مقام دي ندى سوج پختنو كم گره ملحدين پیدا شوي دي او خاص کراغا چه کم دا انگریزانو بملکونو گی پاتش ناغوی بیدا ثابتی چه دلی دنیا دا پار خالق نشتی راتنگی که سنگ خالق نشتی دستی چل شو وی دا جی او دماکو شو او دماکی سر دنیا پیدا شو وز دا دی عقل تی تو گوره نو بیا وقت دو وی رازد دماکی والا وی وز دی پو کوم کپویی گی دی سائنس پا جب بانی او تاو سر دی که علمی نو پا سائنس کی راتنگ که دنیا دا سی
الحمدلله من مزن سر باقاعده یو پینځمخه حوالی جمع کړی دی په پانه کې دا هغه سائنس دانانو خبرې چې کم کافران دي هغوی د دې خبرې ګواهي کوي چې د دې دنیا لپاره یو خالق دی چې په ناشنا اندازې چلی نو دا ملحدین د دوی په خبرو مطمئن کیږي که ته ورته د الله خبره کوې الله پیغمبر نه هغه دل الله نه مني پیغمبر دل نه مني دلته به دا دلیل نه بیانوي بس سادګانې د قرآن آیت ورته شروع کړي یا حدیث ورته شروع کړي نو چې هغه نه مني ته ورته څنګه به دېږي خبرې کړي نو بیا ورته ده ووایه اور دا موبایل میں اغسطے دیر مزیدار موبایل لے دی کی سلور کیمری لگی دی اور دیر خکولی پروگرامون چلی اور بس او دو ما سار چی رپا سلو دی کٹ دی سر تبی پروت اخپل پیدا شے والتا پروت دما کو شو سدی پیدا شو موبایل پیدا شو تا تا وی خمق رہ دماغ کی ڈش شے لگ موبایل چی دم خپل پیدا کی پا دی خوی لپا سلی کلی دی میڈ ان ویتنام و میڈ ان پلانے او پلانے دا ملکونے پی لکلی بلکہ باقاعدہ دیم لکلی وی لدی اس پر دا پلانی ملک دے جوڑ شوئے پیٹ شوئے پلانی ملک ہے تسے گڑی وڑی ہوئے نو اجدی اوڑی کی موبیل ببارکی نمانی او دی دو مغٹی دنیا ببارکی منی جدا سی پیدا شوئے او دی سوکنیشی جی پیدا کری او بس چا اللہ چا تا ہدایت نور کی کنا نو تو تا ہدایت نشور کنا ما یو ویڈیو کتے ہو یو مسلمان ملگرے ہر زکی چی اللہ دی حفاظتو کی ما پی جندوم نا خواہد انگریزانو ملکونو کی گرزی دو او دی ملحدینو سرمیلوی دو ویڈیو بیتی کولا او تپوسو نبیتی کول چی تاسو سو ہے یا غوب بس دماکو شو دو شو او دیر پو حالکو نا غب راتین کرو دماکو سنگو شو بکمزی کو شو سنگو شو بائی که براتین کرو نو پاغذی کی پاغیو پروگرام کی دنیا کسانو دا غصر دا خبر اومن اللہ چیزم دا نظری غلط ہے بی آغا ویڈیو سبحان اللہ ما نشر کر نو آغا دو رج بعد چی موقع تو ناغا دا نیٹ نا دا انٹرنیٹ والو ختم کردی وا دوم ردہ متحریک خلق تی خوا دیز قسم سن پریدی چی دا غید اللہ سا دا دی ملحدینو او دا دی یهود و نصارو اغا نظریی دا خپل مذهب نه اوړي دسی سنه پری دی دا ختمی ایسا کئی ختمی بیا با دویم پر بیا با گروا چوالا بیا چی موکتی سور جبایی دی بیا داری کڑی نو مای تاسو بیا انٹرنیٹ نداری کئی ایدیز وانا انسر بسکوی دا جب دیز مکم بندی گرسی دا خود انٹرنیٹ نی ویڈیو تا ختم کرد چرا ملحدین و سر باس کن خود دخ زوان چرا کم چرا سر باس کن دا سر بسکی او دا پشندیس الحمدللہ پلکاو نور لما خو کمزوری او کم چیز درس نایزی مو دا ملگری اللہ بخلی دیکی با اکثر دا سوچ کئی جدا با سنگ خبری وصل دکڑی دا با سنگ اشتی زوانان اشتی دیسی زوانان دی جی اللہ و لناشنا علم و پوہ و عقل ورکڑے او با مخی دوی خبری نیشی کول لگا باو کیو جوندے مثال شیخ ذاکرنائک حفظہ اللہ مور دیسی بچے ندرہ ہو رہے اگر چیلنج ہو رکی دیسی چیلنج او دا تحدی چرت با دیسی تحدی تا سوا نوری ما تی بخپلا وری دلی دا وی سوک دی ما تا ثابت کی چی زما دا دین غلط تیز یهودی کئی گا او پا یوزی کی چیلنج ہو رکی یو کرسچن تا عیسائی تا وی کمی پا غلط ثابت نکڑی نو زبا ستا دی دین تا راولا تیسی زوانایش خدا خبر ایسی اگر نکی چھے بس ویویشتا و بس بیاو پا کور کی ناسی پٹ پٹ شے بیدا آگوی چھے کمزی کی خبر اکو مخ کے ورز کے پروگرام میں کتو یو کس پسی کتاب راوڑے پا قرآن کی غلطیاں نی ناغت ویویشتا سو پا دی قرآن کی غلطی دا او تیسا غلطی دا ویدا پلانی آیت چلی دا دیسی دا دیسی دا ناغو تیوی نور سوی ندارا ویلا کتاب جی کم تاثر اللہ اس کے ما تخکاری جی لاغا پلانے پلانے کتاب دے و پلانی انگریز لی کرے دے نو ملاغا سو عیسائی او پا دی کی چی دینو سما تخکاری سے دیرش غلطیانی جی کرک پا دی کی وغیر دیرش غلطیانی دیوی چی با قرآن کشتی لیکس و یقا کتاب دے کس اصلا ایسی غلش وی واغ دے وی تا خدا یو یاد کردن نور ویتا با نمبر نمبر ما بس نور روز روڑو خوی دیرش جواب دل پا دیو زیدر کوما
د دې جواب درې په یو ځګی دا کتاب به تر روزنه راوړي به یو یو غلطي وره وباسي خو دا کتاب هم ماته زبانی یاد دی رقم چې ته وایې دا چې دې راغسته او وایې جواب درې دې سي خلک الله پیدا کړی دی دین دی دفاع لپاره شتي هلکان شتي ځوانان من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله عليه او دې سلیم شتي چې خیر دې ساتي ته پوښي مکوا د سیم شتي چې د خزو د بچو نه خبر دي مزدوري به کم ملکی خکی او ریال بسو کی چلی او ډالر بسو کی تجارت کم شو کډې شو باز د غزوانان دي او د باز سره دا غم دی چې د دین دفاع به څنګه کو ولدي په د غزوانانو کې مونږ شمار کی ان هو الا رجل افترى على الله كذبا نددا مگر یو سړی دی چې جوړ کړی دی په الله باندې درو وما نحن له بمؤمنين او نيو منگ بد باندی من راوڑن کی قال رب انصرني بما كذبون ويا غير بزما مدد كما سرب سبب ددي چی دوی دروغ جن گنی ما قال الله ارتوي عما قليل ليصبحن نادمين سوخرست بخام خاو گرزی دوی بخیمانا فأخذتهم الصيحة بالحق مراوني والدوي ويچغي فحق سرا يعني حق عذاب سرا فجعلهم غثاء وگرزو لدوي تور شوي بوس بوسو بشان لگه بوس شي تور شي او زر زر شي الوزي خراب شي ختم شي بلکو په نظر نه راځي دومره میده شي الله دې شي میکړو فبعدا للقوم الظالمين نو تبعی دا قوم دا پارا چی ظالمان دی ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرين بیا پیدا کرل منگا ورستو دا دوینا نور قومنا اگر قوم تذکره و نکل خوی نور قومنا یعنی نور دیر راغلی دا لوت علیہ السلام قوم دا شعیب علیہ السلام قوم او دیسی نور بنی اسرائیل ما تسبق من أمة أجلها نمخكي أو أمة دنيتي اخفلنا وما يستاخرون ونوستكي كلش لله في السلرة ما أغوخك عذاب راش ثم أرسلنا رسلنا تترى براولي قل منقاخ بالبيغمبران برلبسي دمرا رحيم وكريم ذات تيدا بيغمبران غسل سلي بندكرينا ودانی چې سمودیان تبا شو یو پیغمبرانو سلسله سره شو ختم شو نه الله بیا میم را لګری پر له پسې میرا لګری کلما جاء امه رسولها هر کله چې براغ یو امه پیغمبر دا وي کذبون دروجن به وګنو هغه دا پوره به وخاندل خپل پیغمبر پوره ودا كافران طريقة لك سورة ياسين كلا سوي يا حسرة على العباد هاي افسوس تلاوي بدي بندقانو بانتي ولي ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون زود البيغمبر ولي كم دوي بوري خانتي ديزي كم الله وي هر يو أمت بخبل بيغمبر بوري خاندلي طوغة كده فأتبعنا بعضهم بعضا نور پسی کرل منگ باز د دوی نه به بازو پسی پتبای کی الله دې پر لبسی تبا کړی وجعلناهم احاديث او وگر زول منگ د قومنا خبری د عبرت او شکر منگ وای چی شو قومنا تبا شی دا وی قصه پاتې شو د عبرت ته پار فبعدا لقوم لا يؤمنون نو هلاکت دا قوم دا پارا چی من نروڑی پا دی سرور سلوختن نمبر آیت بانی با درس ختم کو انشاءاللہ پر روان درس کے و پینزی سلوختن نمبر آیت نشورو کو بایی کی با واقع دا موسیٰ و حارون علیہم السلام و دا عیسیٰ علیہ السلام او باقی آیتون دا پورا کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا دخپلو عذابونونا پا آمن و آمان کی ساتی اللہ سبحانه وتعالی مولا توفیق را کی با قرآن بایی دا عمل کولو
هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.